زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، آنلاین کلاسونو دپاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زیم قاری ابو سعید د السید قرآن اکیډمي د طرف نه تاسو په خدمت کې یو نو ویډیو سره حاضر یم. نن به ان شاء الله مونږه تختی نمبر 14 مشق تشدید مع سکون وایو. د ویډیو شروع کیدو نه وړاندې که چېرته تاسو یا ستاسو بچي آنلاین سبق ویل غواړي نو په سکرین باندې چې کم نمبر موجود دی په دغه نمبر تاسو د واتس اپ په ذریعه او د کال په ذریعه رابطه کولی شئ. الحمدلله موږ سره د آنلاین قرآن ښودلو سهولت موجود دی. نو محترمو تیر تختی چې کوم وا تختی نمبر 14 هغې کې مونږه د تشدید مشق کړی او هغې کې مونږه وضاحت هم کړی چې تشدید څه ته وایي او همدغه شان سکون هم مونږه مخکې ویلی دی. خو دلته به یو ځل بیا زه تاسو ته تشدید او سکون وضاحت وکړم چې تشدید څه ته وایي او سکون څه ته وایي. نو محترمو تشدید دغه ډبلیو غوندې کې دا درې غاښونه چې ښکاري نو دې ته تشدید ویلی کېږي او دې ته چې کوم دی سکون ویلی کېږي چې مونږ ورته پښتو کې غړوندې هم وایو. نو محترمو د تشدید کار دا دی چې کله دغه تشدید په یو لفظ باندې راشي نو هغه به مونږه دوه ځل وایو. پیل ځل دی نه چې کم مخکې حرف دی هغې سره به میلاو، دویم ځل به دا دوباره بیا وایو. او چې کم ساکن دی هغه هم چې کله په یو لفظ باندې راشي نو هغې نه مخکینی چې کم لفظ دی هغې سره به دا میلاو. خو دې دواړو کې فرق دا دی چې دا تشدید دو ځل ویلی کېږي او دا سکون چې کم دی دا یو ځل ویلی کېږي. امید لرم انشاءالله پوه شوي به یې. ځئ سټارټ ویلو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم را زبر مر، را واو پیش رو، مرو وقف مرو. را با زبر رب، با یا زیر بی، ربی وقف ربی. میم دال پیش مد، دال تا زبر دت، مدت وقف مدت. حا قاف پیش حق، قاف تا زبر قد، حقت وقف حقت. خافا زبر خف، فاتا زبر فت، خفت وقف خفت. تابا زبر تب، باتا زبر بت، تبت وقف تبت. تا زبر تا، خالم زبر خل، تخل لام تا زبر لت، تخلت وقف تخلت. قاف دال زبر قد، دال میم زبر دم، قدم تا پیشتو، قدمت وقف قدمت. واو صاد زبر وص، صاد با پیش صب، والصب. حازر حی، والصبح وقف والصبح. واو شین زبر وش، شین میم زبر شم، والشم. سین زیر سی، والشمس وقف والشمس. واو شین زبر وش، شین فا زبر شف، والشف. عین زیر عی، والشفع وقف والشفع. با صاد زیر بس، صاد با زبر صب، بالصب. را زیر ری، بالصبر وقف بالصبر. پیج نمبر 28. واو صاد زبر وص، صاد یا زبر صی، والصی. فا زیر فی، والصیف وقف والصیف. واو لام زبر ول، لام یا زبر لی، واللی. لام زیر لی، واللیل وقف واللیل. واو تا زبر ود، تا یا زیر تی، والتی. نون زیر نی، والتینی وقف والتین. واو زا زبر وز، زا یا زبر زی، والزی. تا واو پیشتو، والزیتو. نون زیر نی، والزیتون وقف والزیتون. سین جیم زیر سد، جیم یا زیر جی، سجی. لام دو زیر لین، سجیل وقف سجیل. سین جیم زیر سج، جیم یا زیر جی، سجی. نون دو پیش نون، سجین وقف سجین.
میم نون پیش من، فا کاف زبر فک، منفک کافیہ زیر کی، منفکی نون زبر نہ، منفکین وقف، منفکین. فا زبر فا، حمزہ نون زیر ان، فإن نون لام زبر نل، فإنل. جیم نون زبر جن، نون زبر نہ، فإن الجنة. تا زبر تا، فإن الجنة وقف، فإن الجنة. لام زیر لی، حا با پیش حب، لحب با لام زیر بل، لحب بل. خایا زبر خی، لحب الخی. را زیر ری، لحب الخیر وقف، لحب الخیر. حمزہ زیر ای، ذال سین زبر دس، ایدس سین زبر سا، ایزسا. میم الف مد زبر ما، ایزالسماء. حمزہ نون پیش ان، ایزالسماء. شین قاف زبر شق، قاف تا زبر قط، ایزالسماء انشقت وقف، ایزالسماء انشقت. میم طا زبر مط، طا الف زبر طا، مطا. را زیر ری، مطاری. قاف نون پیش قن، نون جیم زبر نج، مطارق نج. میم ثا پیش مث، ثا الف زبر ثا، مطارق نجم الثا. قاف زیر قی، با پیش بو، مطارق النجم الثاقب وقف، مطارق النجم الثاقب. میم نون زیر من، شین را زبر شر، من شر. را لام زیر رل، من شر رل. واو سین زبر وس، واو الف زبر و، من شر الوسوى. سین لام زیر سل، من شر الوسواس. خانون زبر خن، نون الف زبر نا، سین زیر سی، من شر الوسواس الخناس وقف، من شر الوسواس الخناس. الحمدلله مونږه پټکو سره یو ځل ویلو، نو انشاءالله یو ځل په رواني هم وایو چې ستاسو نور هم فایده ملاو شي. نو تاسو ما پسې وایي، نو انشاءالله ډېره فایده به تاسو ته ملاو شي. مرو، ربي، مدت، حقت، خفت، تبت، تخلت، قدمت، والصبح، والشمس، والشفع، بالصبر، والصيف، والليل، والتين، والزيتون، سجيل، سجين، منفكين. فإن الجنة لحب الخير، إذا السماء انشقت، ما الطارق النجم الثاقب، من شر الوسواس الخناس. الحمدلله مونږه پټکو او پروانه دوه طریقو سره ویل. نو په اخر کې دغه درس متعلق پوښتنه تاسو نه کوم، نو امید لرم ان شاء الله تاسو به دغه پوښتنه مونږ ته جواب راکوئ او جواب ضرور هم راکړئ چې مونږ ته تسلی وشي. اول نمبر سوال دا دی چې تشدید څه ته وایي، او دویم سکون څه ته وایي، او دریم دا چې تشدید او سکون کې څه فرق دی. امید لرم ان شاء الله پوه شوي به. الله مو خوشحال لره. دعاګانو کې مې یاد ساتئ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.